زه اکثر ځوانان ګورم ګیلی کوي چې افغانستان کې کار نشته دی، وظیفې نشته دی، لیکن په خپله چې کله موږ په حتی په خپلو ارګانونو کې چې وظیفې اعلانو، ډېر د تعصف ځای دی چې موږ ته هغه کسان نه پیدا کیږي کوم چې موږ ته په کار دي. یعنی نشته دی هغه ټیلنټ چې موږ ته په کار دی. متاسفانه دلیل څه دی چې موږ افغانستان کې یو عادت هم پیدا کړی چې موږ ګیلې ډېرې کوو لیکن په خپله یو عمل باندې لاس نه اچوو، په خپله یو تکلیف زحمت نه وباسو. کله سړی باید پښتنه وکړي دومره ګیلې چې موږ د افغانستان نه کوو، د هر څه نه کوو، لږ دا پرده خپل ځان ته ونیسه، عینه خپل ځان ته ونیسه او پښتنه وکړه تا څه شی کړی دي. یعنی تا کوم تکلیف زحمت په ځان کې ویستی دی، یو ځان کې یو تکلیفت پیدا کړی دی، یو ارزښت پیدا کړی دی چې ته یو سکلز ولرې چې هغه سبا ته خلکو باندې خرڅ کړي. یعنی دا څه شی لري چې تا خرڅولی شي؟ او دا زما یو نصیحت دی ځوانانو ته، خصوصا څوک چې د شل نه بعد دي، چې دوی باید د شل نه تر اتیوش کلنۍ پورې داسې یو شی جوړ کړي لازم چې هغه سبا ته خر باندې خرڅولی شي. یا ډاکټر شي، یا انجینر شي، یا ویب ډیولپر شي، یا ګرافک ډیزاینر شي، یو څه شی وي چې په هر ځای لاړ شي، د خلکو باندې خرڅ کړي او خلک بدل کړي، ورته پیسې ورکړي او دا وکړي چې خپل فامیل ته حلال رزق وګټي. که دا د سره نه وي، بیا وروسته به ژوند ډېر سخت شي. نو په همدې دلیل باندې زه خو په دې فکر یم چې یو انسان وکولی چې یو ښایسته هدف ته ورسیږي، ځان کې ورزش پیدا کړي، لازم نه ده چې باید پوهنتون ته لاړ شي څلور کاله درس ووایي. یعنې دا زړې قصې دي. نوې قصې څه شی دي؟ ته کولی شي بوټ کیمپ ټرینینګونو ته راشي، لکه څنګه چې یو یولر نه شروع کړی دی په کابل کې، په تمنی په اتم سړک باندې موږ ټرینینګ شروع کړی دی، شپږ میاشتې مکمل مفته، په بدل کې موږ تاسو داسې ټرینینګونه درکو کوم چې د عصري نړۍ علم دی. یو ایکس یو آی، ګرافک ډیزاین، ویډیوګرافي، همچنان فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ او ڈیجیٹل مارکیٹنگ، دا هغه سکل دی چې په ولری په هر ځای کې چې ځان ته وظیفه پیدا کولی شي. اندا وړه خبره نه ده. او د دې سره سره موږ ته لپټاپ هم درکو، که هغه خورګان چې نشي کولی ټریننګ ته راشي لارې کراو ته هم ورکو، چای شودي هم درکو، ځکه هدف دا دی چې ته وکولی شي یو ارزش ځان کې پیدا کړي او دغه ارزش په انټرنیټ باندې، آف لاین، په هر ځای کې کولی شي خرڅ کړي. نو که غواړي د دې ارزش لیاقت ولري، نو بیا دې ټریننګ ته راشه، ځان سب کا، خپل رجسٹریشن فیس ورکا، امتحان کې کامیاب شه، په دې ٹریننگ صنف کې کینا. نو زما په نظر باندې چې دنه مخکې موږ چانه ګیری وکړو، شکایتونه وکړو، خپل ځان ته بل لک فکر وکړو چې ما کوم قدمونه ایښي دي د خپل د ځان کامیابۍ لپاره، بیا خل نه ملامتیا وکړو چې ولې ما سره فلانکې او بیسانکې کومک نه کوي، ولې کم ټیم نه خوښي، ځکه تا کې ورزش وي تا نه انګروبا جوړیږي، ته هر څه ځان ته کشکاږي. غواړی دا ویډیو دې ته ورته نورې ویډیوګانې هم تاسو وګورئ، نو کولی شئ د مونږه یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، اغلته فالو کړئ مونږه، یو لرنا پښتو، یو لرنا فارسی او خالی یو لرنا د انګلیش ویډیوګانو لپاره.